بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په تیر فرست اگزامپل کې د سټرکچر چې کوم ډیټا ټایپ دی سټوډنټ د دغه سټیټیک انیشلایزیشن فار ایگزامپل مونږ یو یوزر یو کیس هم ډیفاین کړلو. هغه کیس ګوره دلته زه تاسو ته بیا راوړم. فار ایگزامپل مونږ سره یو سټوډنټ دی. زه غواړم چې د دغه سټوډنټ ډیټا په دغه سنگل ویریبل کې د دغه رول نمبر د دغه مارکس د دغه ایوریج د دغه ګریډ د ټول انفارمیشن سیو کړم. دغه لپاره موږ چې جوړ کړلو یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ هم جوړ کړو. هغه هم نامه ورکړه سټوډنټ. او دا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په نیچر کې څه شی دا سټرکچر دی. بیا هم چې وکړو چې کله دا موږ ډیکلیئر کړلو کله هم دا جوړ کړلو د دغه سکیچ هم جوړ کړو میپ هم جوړ کړلو بلو پرینټ هم جوړ کړلو. د هغه نه بعد موږ چې وکړو سټیټیک انیشلایزیشن چې دا دلته کومه ډیټا ده دا ډیټا پکې موږ چې واچله سټیټیکلی واچله. اوس مونږ ګورو چې که مونږ وغواړو چې دا ډیټا په دغه ویریبل کې فار ایگزامپل رول نمبر د سټوډنټ رول نمبر مارکس د سټوډنټ ایوریج د سټوډنټ او ګریډ د سټوډنټ دا مونږ چې وکړو دا مونږ ډاینامیکلی انیشلایز کړو. په دغه ایگزامپل کې دلته کتای شو دا مونږ چې وکړو دا مونږ سټیټیکلی انیشلایز کړلو. دا زه غواړم چې زه دا څه وکړم دا زه ډاینامیک انیشلایز کړم. نو دا به زه په ملټي لاین کمنټس باندې کمنټس کړم چې دا کوم سټیټیک انیشلایزیشن دی دا ما کمنټ کړلو. زه به دلته اوس راشم سی آوټ سی آوټ نه بعد به زه دلته ولیکم انټر ډیټیل آف سټوډنټس ډیټیل آف سټوډنټس انفارمیشن به کې دلته زه اډ کم ای ان ډی ایل ما کړلو نیو لاین دا خو صرف میسج شولو. سی آوټ نه بعد به دلته ولیکم انټر رول نمبر انټر رول نمبر دغه نه بعد به زه دلته ولیکم سی ان نه بعد به زه څه وکم زه به په ایس ټي ډي رول نمبر کې ډیټا انټر کم. دغه نه پاس بیا ولیکم سی آوټ نه بعد به ولیکم چې انټر مارکس دغه کې به مارکس شي. دغه نه بعد به ولیکم سی ان نه بعد به زه ولیکم ایس ټي ډي ډاټ مارکس په دغه کې به مارکس راشي. دغه نه بعد به زه دلته راشم زه به ولیکم سی آوټ کې انټر ایوریج مارکس دلته به زه څه کوم زه به ولیکم سی ان او سی ان کې ایس ټي ډي هغه ویریبل چې کوم په څه شي کې دی په سټوډنټ ویریبل کې دی ایس ټي ډي کې. دغه نه بعد به زه ولیکم سی آوټ نه بعد به ولیکم انټر موږ سره لاست څه شی پاتې دی ګریډ پاتې دی نو انټر ګریډ. دغه نه بعد به زه دلته ولیکم چې سی ان ایس ټي ډي مطلب ډیټا انټر کا او ډایرکټ کا په سټوډنټ ویریبل کې دننه انټرنل یو ویریبل دی او ویریبل موږ سره په کوم لیبل باندې په ګریډ کې انټر کا. دا پروګرام شولو کنټرول ا کنټرول سی مونږ کاپی کړلو کنټرول ان کنټرول وی دلته ما پیسټ کړلو. زه به دا څه وکم زه به دا سیو کم. دغه له به زه څه ورکم دغه له به نامه ورکم سټرکچر انډرسکور سټوډنټ انډرسکور 02 دا مونږ سره 02 اگزامپل شولو. اسټیټیک او دا ډاینامیک و. دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې دلته مونږ له ایرر راکړلو په څه شي باندې په دغه سی ان سره مونږ 1 لګالی 1 ورسره نشته دی 1 به دې ختم کو. کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته او دغه نه مونږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. دا به زه رن کم رن مکړلو چې انټر کا د سټوډنټ ډیټیل اول رول نمبر ورکا فار ایگزامپل 2608 بیا چې انټر کا مارکس فار ایگزامپل مو 685 مارکس ایوریج کا پرسنټیج مو پرسنټیج انټر کړو یا ایوریج مې انټر کړلو او ګریډ انټر کړه دا ما ګریډ انټر کړلو. نو تاسو کتای شو چې موږ سره چې کوم انټر د سټوډنټ ډیټیلز دي رول نمبر مارکس ایوریج او سره ګریډ چې کوم انفارمیشن موږ ډاینامیکلی په دغه سټوډنټ ویریبل یا په د سټوډنټ آبجیکټ کې چې کوم انټرنل ویریبل دی رول نمبر دی مارکس دی ایوریج دی ګریډ دی ډاینامیکلی چې کومه ډیټا پکې موږ واچله او ما ډیټا پکې سیو ده او پرنټ ټایم باندې موږ نه وام خسته او ډسپلی کړه. ګوره یو نیکسټ اگزامپل زه پکې ډیفرنٹ ډیټا ورکم فار ایگزامپل انټر کا سټوډنټ ډیټا 1 مې ورکړله مارکس یې موږ سره څومره مارکس یې فار ایگزامپل 900 دی او ایوریج یې څومره ایوریج یې 90 دی موږ سره او دلته چې دا هم ای ګریډ دی. نو تاسو کتای شو اوس د دغه مطابق ماله چې کومه ډیټا مو ډاینامیکلی ورکړه د هغه مطابق ماله ډاینامیک ریزلټ راکړلو. نو موږ وکتله چې دغه سټوډنټ ټایپ چې کومې موږ سره یو کیس و د یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ و موږ وغوښتله چې د دغه په دغه سنگل ویریبل په دغه ایس ټي ډي کې موږ د دغه سټوډنټ ټول نمبر هم سیو کو
د دغه اوس یې دغه ته فایده وښیم فار ایگزامپل که خیال وکړو دا خو مونږ کار نور هم زیات کړلو دغه دپاره هم دا لیکل وکړلو دا هم وکړلو خو دا اصل کې مونږ ون ټایم دا ډیکلریشن وکړلو ون ټایم دا میپ مونږ جوړ کړلو کوم میپ مونږ جوړ کړلو دا چې کوم د سټرکچر ولا دا میپ دی دا ون ټایم مونږ ډیکلریشن یا دغه چې کوم مطلب د سکیچینګ دی دا سکیچینګ وکړلو او دا زه مینی ټایم زه یوز کولی شم څرنګه یې مینی ټایم یوز کولی شم دلته راشو چې یو اگزامپل پې وکړو فار ایگزامپل دی ما سره څه شی دی دا ایس ټي ډي دی او دلته ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو ایس ټي ډي 1 یو بل سټوډنټ من ډیکلیئر کړلو او زه چې دا کوم ایس ټي ډي 1 دی دا ایس ټي ډي 1 زه سټیټیکلی انیشلایز کړم دلته به زه راشم دا به څه شی وکړم دا ما ختم کړلو دلته به ولیکم ایس ټي ډي 1 دلته مې کړلو 1 دلته مې کړلو 1 دلته مې کړلو 1 اوس یې ما سره څه شی وشولو دغه ما سره سټیټیک انیشلایزیشن وشو د کوم د سټوډنټ کوم 1 دی یو کې به ډاینامیک انیشلایزیشن کیږي او بلکې به ما سره څه شی وي سټوډنټ چې کوم ډیټیل دی فار ایگزامپل سټوډنټ ډیټیل کوم سټوډنټ کوم موږ سره ایس ټي ډي سټوډنټ ایس ټي ډي ډیټیل او دا به زه دلته څه کوم دا به د دوزه نه کاپی کوم دا به زه دوزه نه کاپی کوم دلته به راشم او دلته به پیسټ کوم فار ایگزامپل دلته زه راغلم او دلته به ورسره ولیکم چې د سټوډنټ 1 ډیټیل دلته به ولیکم ایس ټي ډي 1 ایس ټي ډي 1 ایس ټي ډي 1 ایس ټي ډي 1 نو په دغه باندې څه شی وشو اوس که تاسو خیال وکړو ما خو دویم پیره د رول نمبر مارکس ایوریج دا نه دي ډیکلیئر کړي خو دلته به ما سره سټیل دا کار کی او بالکل به اکوریټ پې کی او ایز مینی ایز چې زه وغواړم د سټوډنټ دلته چې زه څومره آبجیکټ یا ویریبل ډیکلیریشن کم ماله به په دغه باندې ایشو نه راکوي په هر سنگل په دغه د آبجیکټ د سټوډنټ کې دا ټول انفارمیشن به ما سره سیو کیږي نو دا موږ سره مین هغه کوم امپورټنټ دی د یوزر ډیفاینډ ډیټا سټرکچر د سټوډنټ نو دا موږ سره مین امپورټنټ دی راځي چې اوس یې وکړو چې دا موږ سره څرنګه کار کړي دا ځنه مې دا کاپي کړلو دلته راغلم دلته مې پیسټ کړلو دا به زه سیو کړم دغه به زه نامه ورکړم سټرکچر انډرسکور سټوډنټ انډرسکور دلته به ولیکم ملټیپل انډرسکور 03 ملټیپل سټوډنټس ډیټا موږ انټر کړله او تھرډ نمبر اگزامپل دی دلته زه راغلم دا ځنه مې کمپایل کړلو چې کمپایل مې کړلو که چېرته ایرر وای نو ماله به ایرر راکړی وی ایرر پکې نشته رن مې کړلو چې رن مې کړو ما ته چې د سټوډنټ ډیټیل انټر کړه فار ایگزامپل دلته ما څه وکړو د رول نمبر شولو مارکس یې څومره شول 790 فار ایگزامپل 88 پرسنټیج دی او اے ګریډ دی انټر مې کړلو ګوره ډیټیل اف مطلب سټوډنټ کوم ډیټیلز دي د کوم سټوډنټ د ایس ټي ډي کوم چې موږ سره سټیټیک موږ ډیکلیئر کړی دی ډیټیل یې راکړل بیا موږ سره څه شی د سټوډنټ 1 چې کوم ډیټیل دي د سټوډنټ 1 ډیټیل یې موږ راکړل دا موږ ډاینامیکلی انټر کړل بره تاسو کتای شو دا انفارمیشن ینه بره موږ ته ښکاري دا انفارمیشن موږ دلته ډاینامیکلی انټر کړل دا انفارمیشن ډاینامیکل انټر شوي دا موږ سره راغلل سیو شول پکې او دلته که تاسو وکړو موږ سټیټیکلی د سټوډنټ 1 انفارمیشن سټیټیک انیشلایز کړي نو دا موږ سره د سټوډنټ 1 سټیټیک انیشلایزیشن انفارمیشن دی او دا موږ سره د سټوډنټ 2 انفارمیشن دی نو ایز مینی چې څومره موږ وغواړو اوس موږ د سټوډنټ آبجیکټ جوړالی شو دا ټول انفارمیشن ون ټایم موږ ډیکلیئر کړل او دا کې به ملټیپل آبجیکټ انفارمیشن پکې موږ سره سیو کیدای شي نو هوپفلی چې تاسو ته به اوس کلیر شوی وي موږ سټیټیک او ډاینامیک په دغه یو پروګرام کې دواړه وکتل